السلام علیکم یو ځل بیا تاسو ټولو ته پرایم کیریئر کوچنګ اکیډمي آفیشیل یوټیوب چینل ته په راتګ باندې خوش آمدید هر کله نن چې زمونږ کوم ټاپک دی هغه کاینماټکس چپټر دی اکویشنز آف موشن د دې نه مخکې چې کومه د سره اسوسییټډ ټرمز و دغې په باره کې مونږ خبرې کړې وې لکه کم ټرمز لیټ سپوز مونږ د سپیډ په باره کې خبرې کړې وې بیا مونږ ویلاسټي ته رالو دغې په باره کې مونږ خبرې وکړې د هغې نه پس بیا مونږ اکسلریشن په باره کې ډسکشن وکړو ټیک شو اکسلریشن د مونږ وپېژندل په دې کې بیا مونږ د دې ډفرنٹ ټایپس چې کوم ایوریج دی انسټنټینیس دی یونیفارم دی نان یونیفارم دی د دې په باره کې مونږ خبرې وکړې نو اکویشنز آف موشن چې کوم دی په دې ټرمز باندې څه کوي دا ډیپینډ کوي لکه که وګورم دلته د موشن چې کومه دی 3 اکویشنز دي څو دي 3 equations دي ٹھیک شو لکه په دې کې چې کومه اولنې ده VF is equal to VI plus AT دویم نمبر چې کومه ده دا S is equal to VIT plus half AT square او دریم نمبر چې کومه ده 2AS is equal to VF square minus VI square ٹھیک شو نو دلته تاسو ته د ویلاسټي په باره کې خبره کوي د اکسلریشن په باره کې د ټایم په باره کې د ډسټنس په باره کې صرف دا څلور ټرمز دي چې په دې باندې دا اکویشن چې کومه دی دا بیسټ دی اوکې نو راځو چې کوم پیپر وایز د ټاپک انتهایی د اهمیت حامل دی په دې کې چې کومه دی خامخا پیپر کې یو اکویشن دا پروف کولی ټیک شو لکه دا فرست اکویشن یا سیکنډ یا تھرډ دی نه پکې یو خامخا په هر کال کې چې کوم پیپر هم راغلی دی یو اکویشن پکې خامخا وي نو راځو د پروف اړخ ته چې تاسو لا په کویشن پیپر کې دا کویشن راتلی چې پروف فرست equation of motion graphically ټیک ده تاسو په کتاب کې graphically دی نو دا تاسو لا راتلی شي خبره باندې پوه شوئ نو راځو د دې سلوشن ته ګوره اورنۍ فرست اکویشن تاسو وپېژندو چې VF is equal to VI plus 8 دا اکویشن دی په دې کې VF چې کومه دا فاینل ویلاسټي ده ټیک شو او VI چې کومه دا انیشیل ویلاسټي ده ټیک شو چې کومه دا اکسلریشن دی څه شی دی اکسلریشن ټیک شو او ټي چې کومه څه شی ده ټایم دی ټیک شو VF is equal to VI plus 8 اوکې نو دلته موږ سره چونکې انیشیل ویلاسټي شته نو دې نه مخکې تاسو ګرافس هم په ډیټیل کې ډسکس کړي دي ګرافس په باره کې تاسو خبرې کړي دي زه وایم چې چونکې دا مونږ ګرافیکلی داسې کو دا پروف کوو خو د دې نه مخکې مونږ به لږ غوندې کنسیډریشن نه کار اخلو زم چې لیټ سپوز دا ما سره یو روډ دی په دې باندې چې کومه دا ما سره یو آبجیکټ دی د دې انیشیل ویلاسټي VI ده ټیک شو دا روان دی په اکسلریشن A سره افټر سم ټایم دا چې کومه دی فاینل ویلاسټي ته ورسېده ټیک شو نو سیمپل داسې وکړئ چې دا په انګلیش ګلابي انګلیش کې دا ولیکئ ټیک شو چې لیټ سپوز یا لیټس consider an object which have initial velocity VI after some time t the body as a accelerator with the acceleration okay and reaches to final velocity okay final velocity VF okay no let's go اوس راشي دلته ګراف په ډرا کوو ټیک شو ګراف کې به لږ سوچ کوو ګورئ دلته موږ سره ګراف چې کومه دی دوه ایکسس دی دا چې کومه د ایکس ایکسس دی دا وای ایکسس دی په ایکس ایکسس باندې موږ ټایم واخیست وای ایکسس باندې موږ سپیډ واخیست یا ویلاسټي مو واخیسته اوس چونکې فرست اکویشن کې دلته تاسو وګورئ دا انیشیل ویلاسټي تاسو سره شته که نه دا وګورئ انیشیل ویلاسټي تاسو سره شته نو ګراف کې هم دلته خیال کوئ چې کومه ویلاسټي ده دا به د اوریجن نه د دې ځای نه به نه اخلئ دا به د دې پوینټ نه اخلئ ټیک شو چې دا او پوینټ دی دا ا پوینټ دی ټیک شو ا پوینټ دی ټیک شو انیشیل ویلاسټي ده
اوس دا باید اکسلریټ کیږي، د ځنه روانه دی، د ځنه روانه دی. ټیک شو کنه، د اکسلریشن ا روانه ده کنه، د اکسلریشن ا سره روانه ده. چرته ورسېده؟ پوینټ بی ته ورسېده. ټیک شو. او بیا چې کومه موږ د سره میلاو کو نو دا موږ سره پوینټ سی شو او دا موږ سره ډي شو. خبر باندې پوه شوي؟ ډي شو دلته. اوس په دې ځای کې څه ټرمز دي چې دا به ځان سره یاد وساتئ. اورنه چې کوم ټرم دی د او نه والا تر د ډي پورې ده، دا څه شی دی؟ دا ټایم دی. نو دا ټایم دی. ټیک شو. بیا دلته چې د او نه ا پورې دا چې کومه ده انیشیل ویلاسټي ده. خبر باندې پوه شوي؟ نو دا کوم فاصله چې تاسو ته په نظر باندې راځي، دا فاصله چې کوم تاسو ته په نظر باندې راځي او دا فاصله دا برابر دي کنه. نو چې دا انیشیل ویلاسټي ده نو ډیفینیټلی دا څه شی ده؟ انیشیل ویلاسټي ده. همدارنګه دلته چې کومه دا ټایم دی د او نه ډي پورې دا ټایم دی، نو د ا نه والا سی پورې دا هم ټایم دی. نو ډیفینیټلی دا دواړه برابر دي. نو دا هم څه شی دی؟ دا ټایم دی. اوکې. او د ډي نه والا تر د بي پورې دا ټوټل د څه شی شو؟ دا فاینل ویلاسټي شو. خبره باندې پوه شوي که نه؟ نو دلته دا څیزونه لږ ځان سره منشن کړئ چې په دې ځای کې چې کومه او ډي دی دا برابر دی د څه شي ده؟ ا سی. او دا څه شی دی؟ دا ټایم دی. ټیک شو. دغه شان چې کومه او ا دی دا برابر دی د څه شي ده؟ سی ډي. او دا څه شی دی؟ دا انیشیل ویلاسټي ده. اوکې. ا او بي خو تاسو ته آلریډي پته ده اکسلریشن دی. ټیک ده. او دارنګه بي ډي یا ډي بي چې کومه دی دا فاینل ویلاسټي ده. اوس دلته مین پرابلم څه شی جوړ کړی دی؟ بي سی. دا معلومول دي چې دا دی څه شی. بي سی is unknown to us. Okay. So what we will do, first of all we have to know about of the slope of the graph. Okay. Slope of the graph چې کومه دی دا مونږ د په باره کې خبرې کړې وي چې سلوپ اصل کې موږ سره څه برابري؟ سلوپ برابري د والا ډیوایډډ بای پروت، مطلب پرپنډیکولر ډیوایډډ بای بیس. نو که دلته موږ د سلوپ خبرو وکړو، دلته سلوپ څه شی دی؟ دا اکسلریشن دی. ټیک شو که نه؟ او پرپنډیکولر دا وګورئ دا بي سی ده. څه شی ده؟ بي سی. او بیس چې کومه ده اے سی ده، اے سی د څه برابر دی؟ د ټایم برابر دی. نو بي سی ډیوایډډ بای ټي. اوکې. نو که دلته زه د بي سی ویلیو راوباسم، سو BC value, BC will be equal to A times time. Okay, BC is equal to 80. So it means that BC value مونږ سکړه دا فاین کړه. BC مونږ سره څه برابر دی؟ د 80 برابر دی. خبره باندې پوه شوي که نه؟ Now we will find the total distance. Okay, so BD د B نه به زه اول راځم C ته او د C نه بیا راځم D ته. یعنې ګوره دا B او D دا ټوټل فاصله ده. B نه به اول راځم C ته، بیا به C نه راځم D ته. ټیک شو که نه؟ So I can write چې دلته موږ سره ټوټل فاصله خبره کومه چې BD. Okay, BD. So first of all we will move from B to C and after from C to D. Okay, so BC plus CD. Okay. اوس BD ټوټل چې ټوټل کومه دی که نه دا وګورئ دلته B نه والا D پورې دا ټوټل دا سره څه برابر دی؟ د VF برابر دی. ټیک شو. څه برابر دی؟ نو دې وځای پوټ کړئ چې دا موږ سره VF ده is equal to BC تاسو سره څه برابر دی؟ آلریډي تاسو فایند کړو. BC تاسو سره د 80 برابر دی. څه شي برابر دی؟ د 80 برابر دی. سو BC په ځای څه پوټ کا؟ 80 پوټ کا پلس اور CD تاسو وګورئ CD تاسو سره څه برابر دی؟ CD تاسو سره د VI برابر دی. نو دې وجه سپورټ کا VI. So first equation of motion چې کومه دا پروف شو چې VF is equal to VI plus 80. Okay, the first equation of motion چې کومه دا تاسو کو دا پروف شو، بالکل ثابت شو چې yes VF is equal to VI plus 80. او دا تاسو څنګه پروف کړه؟ تاسو graphically چې کومه دا پروف کړه تاسو. ټیک ده. نو هیله لرم چې آسان به وي، د کې بس دومره مشکل څه نه وي. بالکل دا به تاسو ته په یادو باندې یاد شوی. نو دا چې کومه فرست اکویشن آف موشن.